شه ډاکټر صاحبانو په دې هله چې دی تایرایډ غدې په اناټومي فیزیولوژي په هیستولوژي باندې مې پوکړی یس اوس په راسو پتالوژي ته صحیح سو تر ټولو لومړی ناروغي چې موږ تاسو باید سر باندې خلاص کړو ډاکټر صاحبانو هغه فانکشنل ډیسارډر دی د تایرایډ د غدې وظیفه خو ډاکټر صاحبانو موږ تاسو پوهیږو جذب نه و د غذایي موادو جذب نه و نه او نه هم وینه پمپ کولو د دې وظیفه چې وشي و ډاکټر صاحبانو د تایرایډ هارمونونو جوړولو صحیح ده نو په وظایب کې کې ستونزه راتله ډاکټر صاحبانو یا به داسې وي چې د وظایب به یې ډیریږي چې دې ته څه وایي هایپر فنکشن او یا به څه شي کې کمیږي چې دې ته څه وایي هایپر فنکشن اول به موږ تاسې په هایپر فنکشن او وروسته بالاخره په هایپر فنکشن په دې کې شک نشته چې تایرایډ غوده کله زیات کار کوي دې ته څه وایي هایپر تایرایډیزم او که چیرته لږ کار کوي دې ته څه وایي هایپو تایرایډیزم خلاصه ده نو اول به ډاکټر صاحبانو موږ تاسې په هایپر تایرایډیزم یا تایروټوکسیکوسیس باندې خبرې کوو صحیح سو هایپر تایرایډیزم هغه حالت ته ویل کیږي کله چې د انسان په وینه کې تایرایډ هارمونونه زیات سي او څه فکر کوي تایرایډ هارمونونه چې زیات سي ټول میتابولیک اکټیویټی یعنی به زیاتیږي کیا په هغو حجراتو چې تایرایډ هارمونونه تاثیر درلود لږه حجرات به ټول زیات تنبیه کیږي سټیمولیټ کیږي کیا د یو غوړ ټول اراز به رامنځته کیږي کیا چې دغه حالت ته شوی ډاکټر صاحبانو هایپر تایرایډیزم ورته وایي کی ډاکټر صاحبان هایپر تایرایډیزم په دغه وخت کې کچیر ته موږ تاسو نه روغ ته وګورو ډاکټر صاحبان د تایرایډ هارمون نه بلوړ وي په خاص توګه سره ټی 3 او ټی 4 دواړه په نارمل حالت کې ټی 4 ډیر د کټیر 3 ټی 3 ډیر ټی 3 باندې خو په حالت کې ټی 3 ټی 3 په عالم دی نو په دې حالت باندې ټی 3 په نارمل حالت کې ډیر وي جوړی جډیر لید خبر د ټی 4 خو دغه چې د نو په نارمل حالت کې هم دا غسی وی ډاکټر سیمون ټی 3 ټی 4 زیات وی خو په دغه وختونو کې کچیر ته موږ تاسو وګورو کچیر ته موږ تاسو وګورو په دغه وختونو کې ډاکټر سیمونو نه یوازې دا چې ټی 3 به زیات وی بلکې ټی 4 بم شو پریمانه زیات سوی وی دغه کسانو او ټی 3 به هم څو چند تر خپل نارمل زیات سوی نو په دې حالت دته موږ چې وایو هایپر تایرایډیزم یعنی څه معنی لري موږ تاسو ډاکټر سیمون ورسره به کلینیکل پیچرز زتا ته وایم په ځین انسانانو کې ځین نشي وینو او لایغونه ورسته بل اخر یو ته ځین معاینات کوو دا چې کوم معاینات ورته کیږي په دې باندې موږ تاسو مخکې خبر هم واهم کړه خو راځي تاسو یو په دې باندې سر خلاص کی ډاکټر سیمون چې ولې تایرایډ هارمون زیاتې کی ځین ناروغي دی ډاکټر سیمون چې هغه په تایرایډ غوده کې واقع کیږي او تر یوغونه ورسته تایرایډ غوده مجبور کیږي چې زیات هارمونونه جوړ کړي په خاص توګه سره لایغي جملې څخه د درې ناروغي وای ډیر دی پام ور دي لکه مثلا ګریوس ډیزیز یا ډیفیوز ټوکسیک ګایټر دا به خیر ورسته وایو بل ټوکسیک ملټی نادیولر ګایټر او ټوکسیک اډینوما په دا ټوکسیک ملټی نادیولر ګایټر کې ډاکټر صاحبانو هارت نادیول ډیر زیات سی وی کول نادیول نه سی لکه ماشه مخ ته سوې په دوه درې ناروغي کې اکثره وخت ډاکټر صاحبانو د تایرایډ هارمونونه زیاتیږي د دې ترڅنګ ډاکټر صاحبانو نور ناروغي هم ست لکه مثلا په خاص توګه سره ځینې وخت کې دایسه چې د پیچوټری ګلند ځینې ناروغي ویل کېږي پیچوټری اډینوما په خاص توګه سره سره کوم ناروغ اډینوما ډاکټر صاحبانو تایروتروپ اډینوما چې تایرایډ سټیمولیټینګ هارمون زیاتی زیاتره شو کوي په دغه وختونو کې ډاکټر صاحبانو انسان پر چش باندې اخته کیږي په هایپر تایرایډیزم باندې اخته کیږي صحیح سو د پیچوټری ټیومرز په وخت کې همدارنګه هایپر سیکریشن اف ټي ار ایچ یا تایرایډ ریلیزینګ هورمون د هایپوتالاموس کې دا هم کولای شي چې هایپوتایرایډیزم رامنځته کړي خپل تایرایډایټس میټاسټاتیک ټیومرونه په تایرایډ ګلند کې خپل همدارنګه سټروما اووري دا یو حالت ته وایو کانجینټل هایپر تایرایډیزم باز وخزنی ماشومان وي په پیدایشي ډول سره په داسې حالت باندې اخته وي چې تایرایډ هورمونونه ډیر زیات وي او بل خبره دا ده چې ډاکټر صاحبانو خصوصا هغه ماشومان چې مور په ګریوس ډیزیز باندې اخته وي دا ګریوس ډیزیز ورسره درته وایم ډاکټر صاحبانو صحیح سو همدارنګه ایچ سی جی سیکریټینګ ټیومرز که چیرته موږ تاسو په خپل بدن کې ولر په یوغو کې هایپر تایرایډیزم لیدل کیږي ډاکټر صاحبانو صحیح سو نو هایډیټ پر مول ماته استویل کوریو کارسینوما او ټیسټیکولر ټیومرونه په دوه وختونو کې ډاکټر صاحبانو په غیر مستقیمه توګه سره داسي سرطانونه موږ تاسو لرو چې هغه سرطانونه داسي هورمونونه تر شو کوي لکه ټی سی ایچ دا ټی سی ایچ بیا دوامدار شي تر شي کې ډاکټر صاحبانو چې څه تنبیه سبب کیږي ټی ټی 3 ډی ټی 4 د جوړېدو زیاتوال سبب کیږي په اصطلاح او په نتیجه کې شیرم څه کوي هایپر تایرایډیزم په هر صورت موږ تاسو مختلف حالتونه وویل چې په دغه ټولو کې هایپر تایرایډیزم رامنځته کیږي خو تر ټولو عام چې دی ډاکټر صاحبانو ګریوس ډیزیز یا ډیفیوز ټوکسیک ګایټر او ټوکسیک ملټی نادیولر ګایټر ډاکټر صاحبانو او ټوکسیک اډینوما دی تایرایډ په دغه وختونو کې اکثره وخت د تایرایډ هارمونونه زیاتیږي ډاکټر صاحبانو صحیح سو
شا ځینی وخت ډاکټر صاحبانو بیا ځینی کسان ممکن په اول په هایپوتایرایډیزم او وروسته په هایپرتایرایډیزم باندې اخته سي، خصوصا هغه کسان چې ډاکټر صاحبانو د هایپوتایرایډیزم لپاره تداوی ورته ورکول کیږي. د تایروکسین په نامه باندې یو رقم ګولۍ راځي ډاکټر صاحبانو، د جی اس کی کمپنۍ دی فکر کوم. بعضې خلکو دوه سار خوره دوه ماښام خوره دی ورته بندې کړي دي نه. دا که د یو څو میاشتو دپاره پرله پسې یو انسان وخوري، کیدای شي چې په سیکنډري ډول سره تاسو دا کس پر چشي باندې اخته کړي، د تداوی وروسته البته په هایپرتایرایډیزم، اول په هایپوتایرایډیزم اخته وروسته په هایپرتایرایډیزم باندې اخته کړي. چې دې پیښ ته ډاکټر صاحبانو څه وایي؟ جو باسیډو ډیزیز هم ورته وایي. شا کلینیکل فیچرز سره زو د هایپرتایرایډیزم کلینیکل فیچرز سره زو ډاکټر صاحبانو صحیح ده. البته دا په دې پورې اړه لري چې تایراید هارمونونه تر کومې اندازې کم سوي دي. که چیرته تایراید هارمونونه ډیر کم و نو ډیر اراز به ولري یو څوک، او که لږ کم و اراز به یې ډیر خفیف وي، لږ اراز به ولري. صحیح سو. تر ټولو مهم اراز چې د هایپرتایرایډیزم په ناروغ کې لیدل کیږي ډاکټر صاحبانو، هغه څه ده؟ تر ټولو ایموشن استیبلټي. دوی په یو شان باندې د غنه لري، د خپل احساسات باندې کنټرول نه لري ډاکټر صاحبانو. احساسات یې له خپل کنټرول څخه وتلي وي دې کسانو. او بل شی وي ډاکټر صاحبانو، نروسنس لري. اکثره وخت دا کسان شی وي عصباني وي، ډېر ژر عصباني کیږي، پالپیټیشن لري، زړی دوامداره ټکان کوي، پټیګ وي، یعنی مثلا دا دوامداره ستومان وي، وزن د لاسه ورکوي دا کسان ډاکټر صاحبانو. صحیح سو. او بل شی دی ډاکټر صاحبانو، سره لدی چې شی اشتیام لري خو بیا وزن د لاسه، یعنی تایراید غو دوات د هایپرتایرایډیزم کسان چې وي ډنګري. صحیح ده. بل دی حرارت په مقابل کې ټولرنس نه لري، یو تودوخه ژر تاثیر ور باندې کوي، مثلا د ګرمۍ تاب نه لري دا کسان. بل چې دی ډاکټر صاحبانو، پرسپایریشن یا بدن خوله کوي، د دې کسانو بدن ډیر خولې کیږي، نو مثلا دوامدار دغه وای ورغوي، خصوصا د ورغوي لاسونه وای دوامدار خولې وي. صحیح سو. په یخ کې هم دا کسان خولې. بل چې دی کچرته شزه وی ډاکټر صاحبانو، منسترل ډیسټربنس لري، یعنی منسز په خپل نارمل حالت نه وي. او تر ټولو مهم شی چې دی ډاکټر صاحبانو، کله چې دی لاسونه خلاص وي داسي، نو لاسونه چیلر ټریمر لري. دا خبرې ور بیا تکراروم. کچرته یو څوک ولیدو ډاکټر صاحبانو چې په اسانه سره غوسه کېدل، په خپل احساساتو باندې کنټرول نه درلودل، لاسونه ټریمر درلودل، د زړه پالپیټیشن درلودل، او د حرارت تابع نه درلودل، بدن یې ژر ژر خولې کېدل، دا ټول اراز ولایم د چشتي وزن د لاس ورکو، دا وزن ډیر مهم نه ده. دا ټول اراز د چشتي ډاکټر صاحبانو هایپرتایرایډیزم. تاسو باید د څه قرباني وکړئ چې ممکن دا کس پر چش باندې اخته وي، هایپرتایرایډیزم باندې اخته وي. د دې ترڅنګ ډاکټر صاحبانو په زړه کې مادر تل د پالپیټیشن هم لدی وږي څخه وي ډاکټر صاحبانو، د تایراید هارمون مستقیم په زړه باندې تاثیر کوي، مایوکارډیم باندې، او د ټیکیکارډیا سبب کی. د دوه کسانو زړه ضربان زیات وي ډاکټر صاحبانو، پالپیټیشن، ټیکیکارډیا، او بل اخره کارډیومیګلی، او کیدای شي چې بل اخره دا حالت ورځ تر بلې څخه راته هاي کچرته، دا حالت دوامدار پات سیاته د هارت فیلر سبب هم کیدای شي. په سکن کې چې لیدلای شي ډاکټر صاحبانو، جلد دی د غوي ډاکټر صاحبانو، لوند وی، مرطوب وی، او ګرم وی، او دا هر څه چې دی ډاکټر صاحبانو ګور دی هایپوتایرایډیزم بیا د غشن خلاف یو کې دا برعکس وی دا کیسه. صحیح ده. شا او فلوشت وی ډاکټر صاحبانو، عموما دا خصوصا مخ په شزو کې هایپرتایرایډیزم په وخت کې تاسو وګورئ ډاکټر صاحب، تاسو تک سره ولا سرخی شي والی، او یا د خپل د توای ولا مخ څخه متوشونه ولا لري، یا له بدن څخه متوشونه ولا لري، فلوشینګ لري ډاکټر صاحب. دا هم ډیر مهم مرض ده. د دغو کسانو سکلیټل عضلات، خصوصا ډاکټر صاحب نو لیمز اطراف د دغو کمزوري وي ډاکټر صاحب، نو کېدای شي چې په اوستیوپروس باندې اخته سي، خاص وګ سره شزینه طبقه، او کچیرته دغه حالت تر ډیرو صفاته سي، تر بده به تر سي، نو امکان استه چې د دوغه خلکو سترګې د سی قسم دی باندې راوځي، چې دته مش شوی ډاکټر صاحبانو، اکسوپتالموس. اکسوپتالموس نه د سترګې د سی لکه د چنګښه غونډې سترګې دی باندې راوتلې وي دغه کسانو، په خاص توګه سره د ګریوس ډیزیز په وخت کې، تایروټوکسیکوسس په وخت کې. اکثره وخت تایروټوکسیکوسس کلمه ډاکټر صاحبانو د ګریوس ډیزیز لپاره کارول کیږي، د هر یو هایپرتایرایډیزم لپاره په کلینیک کې تایروټوکسیکوسس کلمه نه کارول کیږي. تایروټوکسیکوسس په خاص توګه سره ډاکټر صاحبانو د چشتي لپاره کارول کیږي، د ګریوس ډیزیز په کوم وخت کې چې ډاکټر صاحبانو اکسوپتالموس هم لري دا کسان، سترګې داسې قسم به باندې راوتلي. ګورې په نارمل حالت کې چې موږ تاسو بشي ته متوجه د سترګو دغه منل دل کې، د سترګو سپین پورته خواته نه ده، سکلیرا دا نه دل کې، اوس مثلا دور دوري ګورو نه ده، پورته خواته نه دل کې، دوه داسې د پورته سکلیرا دل کې داسې
پدې حالت کې د لابراتوار معاینات کچر ته مرتاج دغه کسانو ته وکړه ډاکټر صاحبانو تر ټولو مهم لابراتواري معاینات په چشوي بایاپسي او د وینې ټي 3 د ټي 4 او ټي 6 لیول معلومول دي نو په دغه وختونو کې ډاکټر صاحبانو مرتاج پویږي چې په دغه کسانو کې به چشوي ډاکټر صاحبانو ټي 3 او ټي 4 بدواړه سره کمی لوړ بوي او ټي 6 به سره کمی ډاکټر صاحبانو دا په لحالت تر حالت پوری پارک لري ډاکټر صاحبانو صحیح سو ټي سي چې په ځینې وختونو کې کم یا په ځینې وختونو کې بیا برعکس ټي سي سره کم سی وي زیات سی وي زه تاسو ته اوس صرف هایپر تایرویډیزم او هایپو تایرویډیزم وایم ځکه چې مرزونه ما مثلا تاسو ګریویس ډیزیز نه دی ویلي مثلا ما تاسو ناروغي زه به تاسو ته هر ناروغي ځانته وایم چې په ځینو کې بیا لوړ وي په ځینو کې سره کم وي کښته سی وي ډاکټر صاحبانو صحیح سو خو دا یو خبره په یاد لري ډاکټر صاحبانو هایپر تایرویډیزم بعضی وخت پونا صافی توګه سره رامنځته کی پونا صافی توګه سره کچرته تایرایډ هورمون یو دم زیات سی او یو دم انسان له دغه اراز ولایم سره مخ سی لکه ما چنونه واخسل دی پیشته چې وی ډاکټر صاحبانو تایرایډ سټورم همرته وای داسې په اکیوټ شکل سره یا تایرایډ کرایسس ورته وای ډاکټر صاحبانو دا په خاص توګه سره په هغو کسانو کې واقع کیږي چې هایپر تایرایډیزم باندې اخته وي او ورسته تایرایډکټومی ورته وکی تایرایډکټومی ته وای چې د جراحي په واسطه باندې او سره کم تایرایډکټومی ورته وکی سب ټوټل ټوله ایسته نسی تایرایډکټومی ورته وسی ګوري د تایرایډکټومی په هر چا ته باید ونسی لومړی باید چې وکی تاسو د تایرایډ هورمونونه کنټرول کړئ او ورسته به بل اخر چې ورته وکی تایرایډکټومی ورته وکی او خصوصا سب ټوټل خو بعضی وخت ډاکټر صاحبانو سره لدی چې تایرایډ هورمونونه نه کنټرول سی هغه هایپر تایرایډیزم سټیټ لا نه کنټرول صحیح ځکه مختلف میډیسن مرتاسي لرو دا دغه سره مړ کېده ګروپان مرتاسي مختلف میډیسن لرو چې په باندې اول باید دا کنټرول کو اما ورسه سب ټوټل دغه په وخت ورته وسی چې تایرایډ هورمونونه یې نه کنټرول نو یو ناڅاپه په دغه کسانو کې ډاکټر صاحبان دا تایرایډ هورمونونه سره کم سي لوړ سي دغه پیشته چې وای تایرایډ سټورم چې په ناڅاپه توګه سره انسان له دغه حالت سره مخ کیږي ډاکټر صاحبانو صحیح سو دا پیښه همدارنګه ډاکټر صاحبانو په غو انسانانو کې مثلا چې په اکیوټ سټرس سره مخ کیږي ټراما سیویر انفیکشن په دغه کسانو کې اکثرا وخت دغه پیښه مزه کیږي خو په یو وختونو کې ډاکټر صاحبانو ناروغ سره لدی چې هغه د هایپر تایرایډیزم مرض لري های ګریډ فیور ټیکی کارډیا کارډیاک اریتمیا حتی کوما او حتی کېدای چې بعضی وخت د کنجستیو هارت فیلر لوي ژوند د لاسه ورکی دا د تایرایډ سټورم په وخت کې ډاکټر صاحبانو صحیح ده دا یو ډیر خطرناک حالت ده او هتا د دغه وخت کې کدايسه چې تر 240 درجه دی سنتیګریډ دی د حرارت درجه دی یعنی هایپر پاریکسیا سره دا کسان لاسوګریوانوي درو